د لوی خدای په نامه سلامونه او خیر چاره. پاکستان د ډیورن پر کرخه درنې وسلې او اضافي پرسونل ځای پر ځای کړی دی. دغه هغه پلاوی چې د ننګرهار ولایت د ګوشتي په ولسوالۍ کې د ډیورن د کرخې په اوږدو کې د پاکستان د اردو لخوا د سرحدي دروازې د جوړېدو په اړه موظف شوی و. خپل رپورټ یې د ملي امنیت شورا په غونډه کې ولسمشر حامد کرزي ته وړاندې کړ چې پکې راغلي پاکستان په 1902 لمریز کال کې د ائتلاف ځواکونو په مرسته او ملاتړ یولس سرحدي پوستې او په هغو پورې اړوند تاسیسات د محمد نجسۍ په ژورې اراضۍ کې له پخواني موقعیت څخه د ډیورن د کرخې په اوږدو کې په ګوڅرۍ کې اوسنۍ سیمې ته انتقال او ځای پر ځای کړي دي. د دغه رپورټ پر بنسټ پاکستاني لوری د ښه ګاونډیتوب له په پام کې نیولو پرته د 1901 لمریز کال د دلوې له شپږمې نیټې را په دې خوا د خپلو پخوانیو تاسیساتو په بیا رغونه او وروسته د 1902 لمریز کال د حمل له شپږمې نیټې را په دې خوا د دروازې پر جوړېدو پیل کړی او په دغه سیمه کې د افغان سرحدي ځواکونو د غبرګون په مخامخ کېدو سره پاکستاني لوری درندې وسلې او اضافي پرسونل هم سیمې ته لیږلي دي. د دغه رپورټ له اورېدو وروسته ولسمشر حامد کرزي د ملي دفاع، کورنۍ چارو او د بهرنۍ چارو د وزارتونو په شمول ټولو اړوندو ادارو ته لارښوونه کړې چې د ډیورن د کرخې په اوږدو کې د پاکستاني دروازې، پوستو او نورو تاسیساتو د لرې کولو لپاره دې بیړني اقدامات ترسره کړي. خو اساسي پوښتنه دا چې د افغانستان امنیتي ځواکونه به څه ډول اقدامات وکړي، آیا له پاکستان سره به جګړه وکړي او د ټوپک په زور به دغه سیمې بیرته ونیسي او که څنګه؟ زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودې خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي په پاکستان کې د افغانستان پخوانی ډیپلومات احمد سعیدی، د ولس جرګې د دفاعي کمیسون مشر محمد همایون او په ولس جرګې کې د کندهار د خلکو استازی عبدالرحیم ایوبي. تاسو ټول ستړي مشئ، بس پخیر راغلی. همایون صاحب، په پیل کې تاسو سره ځمه. دا چې ولسمشر کرزي ملي دفاع، کورنیو چارو او نورو اړوندو ادارو ته لارښوونه کړې، امر کړی دی چې جدي اقدامات وکړي او دغه سیمې ته بیرته ونیسي، آیا دا د جګړې د پیل په معنا ده له پاکستان سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د درنو میلمنو، ستاسو د تلویزیون د درنو لیدونکو احترام وړاندې کوم. او بل دا چې زه فکر کوم چې رئیس صاحب جمهور په خپلو فیصلو کې، په خپلو کړنو کې هر وخت پاتې راغلی دی او هر څه چې رئیس صاحب جمهور ویلی دي هغه هیڅ کلم تطبیق شوی نه دي. که بیا تطبیق شوی هم دي په ډیرو کوچنیو مسایلو کې، خو ډیر زیان مو ترلیدلی. زه اول خو دا چې رئیس صاحب جمهور دا اقدام کړی دی، زه پوهیږم د ده د احساساتو نه چې دی افغانستان رئیس جمهور دی، دی غواړي چې په دغې سرحدي سیمه کې بې ځایه مداخله د پاکستان، یو خو هغه ده چې د ډیورن د کرخې هغه خوا دغه نوي کاله کېږي چې دوی په خپل لاس کې نیولی د پاکستان، یو هغه ده چې اوس دوی ورځ په ورځ مخته راځي او پوستې ایجادوي. دغه ښه بولم چې ده داسې ویلي دي چې په دې مخالفت کې باید اردو، پولیس او زموږ نور امنیتي ارګانونه ودرېږي. لیکن دویم قدم کې زما پوښتنه د رئیس صاحب جمهور نه دغه ده چې آیا زموږ اردو د څه شي آمادګي لري چې تاسو داسې امر کړی؟ همدا اوس خپله رئیس جمهور باید په دې باندې پوه شي چې د وزارت دفاع ټول قطاعت نه هغه دي موږ بوټ نه لرو. دی خبر نه دی رئیس صاحب جمهور د دې قضیې نه. موږ بوټ نه لرو، موږ زرې نه لرو، موږ البسباب هیڅ شی نه لرو او ولې نه لرو. د دېغې مسلې مقصر هم خپله رئیس جمهور دی. زه به ده ته ور په یاد کړم د دېغې تریبون نه، د دېغې تلویزیون، د لمر د تلویزیون د لارې، چې رئیس صاحب جمهور د هغه قرارداد دی چې کمیسیون دفاعي په کې مطلقاً مداخله کړې وه او هغه قیمت د 110 میلیون نه 95 راوستلی و او هغه ښاغلی لودین چې په تاسو باندې یو ځل بیا داوطلبي ته ورکړو، نن هغه قراردادي تښتېدلی. اما همایون صاحب، دا په دې معنا ده چې اردو امادګي نه لري باید که څوک؟ زه غواړم چې خبرې کړم، زه غواړم چې خبرې کړم. طبیعي خبره ده، زه ولې باید چوپ کېننم؟ زما ټوله وسله کلاشینکوف ده، زه پیکا لرم او ار پی جی راکټ لرم. که تاسو غواړئ چې دغه اردو چې بورډ نه لري، لباس نه لري، خولۍ نه لري، دا پی ورمرش کوي په یو مملکت باندې، دا قضیه د دوو قومو نه ده، دا د دوو ولسوالیو په منځ کې قضیه نه ده چې اردو ور ولېږي حل کې، دا د دوو مملکتو چې یو یې برقدرت دی، اټومي یې برقدرت دی. تاسو برداشتم د ولسمشر کرزي د خبرو نه هم دا ده چې وایي ملي دفاع او کورنۍ چارو وزارت دی جدي اقدامات د بیرته نیولو لپاره وکړي، یعنې دا په دې معنا ده چې جګړه دې وکړي سیمه. خبره ده، آیا پارلمان خبر لري؟ تاسو خبر لرئ؟ ګورئ، پارلمان په جریان کې نه ده.
ما تاسو ته مخکې وویل زه نه غواړم چې هغې مسئلې ته لاړ سم دوباره، لیکن زه دې په خاطر په دغه پروګرام کې یادوري کوم چې دغه راسره وابستګي لري. ما تاسو ته مخکې وویل یو کال کېږي چې وزارت دفاع بوټ نه لري. دغه ملي اردو سرباز په هغه کومه پوسته کې چې پروت دی، دغه کومې پوستې چې په بدخشان کې تسلیم شوې، د کومې وجې تسلیم شوې؟ آیا زه په دې باندې خبر یم چې دا وصله نه درلودله که دای د بورډ د وجې داسې شو، که دای د البسبابو د وجې داسې شو؟ زه وزارت دفاع ته مکتوب ورکوم، ښاغلی بسم الله خان به یې ښه اوري. 15 ورځ ده رات په رات څو ځلې مکتوب مې ورکړی ده چې تاسو مونږ ته د دې وزارت دفاع د البسبابو د عایشې د دې په مورد مونږ ته رسمن مکتوب راکوي چې تاسو څه لرئ څه نه لرئ. دوی پټوي دا خبره. ښاغلی بسم الله خان هم پټوي، د وزارت دفاع نور مادي او تخنیکي هم پټوي، ټولې پټوي. بله، ستاسو کمیسیون بررسي کړی دی چې پاکستاني ځواکونه څومره مخته راغلي، څو پوستې راغلي دي؟ هغه څه چې په دې رپورټ کې دي که تاسو په جریان کې یاست، ولسي جرګې دفاعي کمیسیون په جریان کې دی؟ مونږ طبیعي خبره ده چې په جریان کې یو. د کونړ مسله، د ګوشتې مسله، د خوست د ځاځي میدان مسله، دا ټولو مسلو ته مونږ اما کونړ ته پرواز کړی ده، اما خوست ته پرواز کړی ده. یوازینی پوسته چې اوس پاتې ده ګوشته ده، همدا اوس فعلي حالاتو کې. لیکن زه داسې فکر کوم چې کله چې رئیس جمهور دا اقدام کوي او مسله قواو ته امر کوي چې تاسو باید راپرېږ نه دی چې دغه پوستې رامخته شي، دا د دې معنا ورکوي چې مداخله سوې ده. یعنی رئیس جمهور هم د افغانستان رئیس جمهور دی، هغه د بل ځای نه دی. لیکن زه داسې وایم چې رئیس جمهور کله د پاکستان ته د ورور خطاب کوي چې دا زموږ ورونه دي. مونږ د کونړ په موضوع کې زما ښه په یادېږي رئیس جمهور وویل چې هغه خو هم زموږ ورونه پراته دي. نو چې هغه خوا د ورونه پراته دي، هغه ورونه د اجازه ورکوي چې پوستې رامخته کړي، دا څه رقم ورونه شول؟ بنان زموږ رئیس جمهور په خپلو ټولو مسلو کې، په خپلو ټولو فیصلو کې نه هر وخت پاتې راغلی، په دغه کې به هم دی پاتې راځي. سیده ډېره مننه کوم امین صاحب، بېرته ګرځم نور موضوعات باندې بحث کوو. آقای سیدی، وقتی که رئیس جمهور امر میکنه بالای وزارت دفاع و داخله و در کنار ازی بالای وزارت خارجه، حالا فکر میکنید که جای به دیپلماسی مانده که وزارت خارجه اقدام کنه یا زو گپ بالا رفته چون به وزارت دفاع و وزارت داخله قمانده کرده که باید جاها را بازپسگیری کنن؟ بعد از سلام و احترام خدمت شما و مهمانای میز و کسانی که ما را از پرده های تلویزیون و تولو نیوز میبینن، سلام عرض ادب دارم. ما باید عرض کنم که متاسفانه کم فهمی در سیاست خارجی و عدم درک از میثاق‌های بین المللی به خاطر معضلات بین مملکتین و عدم درک از امکانات داخلی نظامی سیاسی اقتصادی باعث ازی شده که شورای امنیت افغانستان همچو تصمیم طفلانه ای را اتخاذ کنه. این تصمیم کجاش طفلانه است؟ وقتی یک کسی کشور تا خاک تا میخواد بگیره چی باید کرد؟ من عرض میکنم ببینین، وقتی که شورای امنیت یک کشور میخواد موضوع را مطرح کنه، باید نمایندگان مردم در پارلمان از الف تا یا در جریان باشن، مردم افغانستان به نحوی در جریان باشن. اما پیش شما من هستی یک کارشناس، یک جلسه پارلمان دیدین که راجع به گوشته و کنر باشه کدام روز بحث کرده باشن که پاکستان پیش آمده پوسته ایجاد کرده، یک بحث دیدین؟ جناب من میخوام فقط در قلم اول بسیار حقوقی بحث کنم. اگر دولت افغانستان چیزی را که دیروز شورای امنیت کابل اعلان کرده میخواه دستاوردی داشته باشه، پیش از پیش باید این کارا را میکرد. یک، مزله در شورای امنیت ملل متحد توسط نماینده افغانستان به همکاری کشورهای دوست افغانستان مطرح میشد. اما میپذیرین که شورای امنیت یعنی امریکا؟ وقتی به همکاری امریکا پاکستان پوسته خود آورده، نه نقطه صفری چگونه از توقف میشه؟ بله. هدف از دست آوردن نیست، هدف از اصولگرایی است، یعنی منطق داشتن، یعنی چوکات بندی است. هدف می نیست که دستی همه را ما را بتر شما سکن. یک، دو، سفرهای کشورهایی که به افغانستان متحد هستند در کابل امروز یا دیروز بعد وزارت خارجه افغانستان میخواست معضله را به او را تشریح میکرد، به خصوص کشورهایی که پیمان استراتژیک به افغانستان امضا کردند. سوم، باید رسانه های افغانستان به شمول ارتشاهای نظامی کشورهایی که در افغانستان هستند، اینا امروز در همون سایه‌ای که معضله است اونجا برده میشدن، حقایق برشان نشان داده میشد. و بالاخره سفارت افغانستان از طریق اسلام آباد اعتراضات خود را از اشغالگری پاکستان در خاک افغانستان مطرح میکنه. اما این گفته میشه که این 82 باز سال 91 شروع شده. مرز میکنم. بلی. شما بر حق هستین. وقتی که من در پاکستان دیپلمات بودم در حدود 8 سال 9 سال قبل، آقای شیرزای معین وزارت خارجه بود پاکستانی ها، او وقت علی محمد ورگزی گورنر صوب سرحد بود.
اینها آمده بودند در سایه کشته، در سایه گشته مناطق نام میگیرم پاکستانی ها در قریجاتی، مثلا در قریجاتی نام میگیرم، در گرو، در سایه اولسوری کشته میگم، در گرو، در ماماخیل، در دواخیل، در نظرخیل و ملاخیل، اینا به نام پوسته ساخته بودند و همچنین میخواستن همین منطقه کال معزله است که به نامش گروکو است، همی جا که میخواین دروازه بسازن نام اوزو گروکو است. اون چی که شورای امنیت گفت به نام چوپان و غلط است. گوچری میگن این غلط است، گروکو. من اونجا عکس دارم، اوزو اسناد دارم. ما همینا رو آوردیم به وزارت خارجه همراه آقای شیرزی، و وقت دکتر عبدالله وزیر خارجه بود، ما مطرح کردیم. وقتی که به شورای امنیت رفت، وقت آقای زلمه رسول در شورای امنیت بود، هم حاجی دین محمد ولی جلال آباد بود، به اون مطرح کردن. حاجی دین محمد گفت دروغ میگن، هیچ گپی نیست، خیر خیریت است. ما را گفتن دیگه دروغگویی نکنین، گپ حاجی صاحب درست است، چون حاجی صاحب دین محمد میخواست دیرو پوت کنه گپ. بعدا مزله که پیدا شد در قریجات للپور، میگم در بیله، در پرچو، در رینه، در لوی دکه، در کم دکه و پتیمینه و سوری، این منطقه هم پیدا شد که این منطقه ها را پاکستانی ها به نوی برق دادن، به نوی برق دادن، پای برق. ما به افغانستان اطلاع دادیم، باز تکیه شد بر ولی جلال آباد، بر مسئولین جلال آباد، گفتن این دروغ است. حالا خب حالا این گزارش نشان دهنده عزیز که نه دروغ نه واقعیت بود، چون در سال 1382 این کار آغاز شده بود و با کمک نیروهای ائتلاف آغاز شده بود. خود آیت هم این چیزا گفتن نشده. بله، اول اون چرا که شورای امنیت دیروز وزارت دفاع، داخله و وزارت خارجه را وظیفه داد، کسانی که در شورای امنیت الف وای سیاست میفهمن، امیدوارم عرضم را بشنون، که نمیفهمن من بحث ندارم. قانونی دیپلماتیکی است که وقتی که آواز یا صدای دیپلماسی خاموش میشه، اون وقت باید توپها صدایش بلند شه. آیا آواز دیپلماسی در افغانستان خاموش نشده؟ سکو انال چی میگم، اگر وقتی که آقای رئیس جمهور، آقای کرزی، وزارت دفاع، داخله وظیفه داده، دیگر ضرور نبود که نامی از وزارت خارجه گرفته شود. تکرار میکنم، سکون. اما یک چیز دیگه باید تفکیک شوه که رئیس جمهور افغانستان گفته که بالای پاکستان حمله کنین یا از خاکتان دفاع کنید. وقتی از خاک خود یک کس دفاع میکنه، چه ضرورت به دیپلماسی داره؟ ببینین، این جنگی دو همسایه نیه که آدم بگه که کار دو همسایه باشه یا بچه‌هاش همراه جنگ کنه. بین دو کشور است. من پیشتر عرض کردم که اگر افغانستان میخواد اینو بگیره. یک سوال دیگه است، وزارت دفاع چرا نامش دفاع است؟ دفاع با این معنا که وظیفه‌اش از دفاع از خاک. وقتی یک کس خاک تا میگیره، پس ای ارتش به خاطر چی ساخته شده؟ به خاطر دفاع از خاک یا دفاع از چند وزیر و چند مقام دیگه؟ من باور دارم که آقای همایون بیشتر به ارتباط صحبت خواهد کردن که مسئولیت دارن. اما اون چی که من عرض میکنم، من میگم همی که وزارت خارجه و دفاع و داخله همزمان وظیفه داده میشه، همی غلط است. چقدر منطقی بوده میتونه که وزارت خارجه از طریق دیپلماسی با پاکستان گفتگو کنه و عسکر وزارت دفاع و قماندان و سایمانسب وزارت دفاع وظیفه داره که نمانه که دیگه پیشروی کنن و خاکش بگیرن؟ ببینید، هر دویش همزمان منطقی نیست. از نگاه حقوق بین الدول، آب وزارت خارجه و دفاع داخله به یک جوی نمیره. یعنی وقت تکرار کردم که وقتی که صدای دیپلماسی، یعنی گفتگوی دیپلماسی خاموش میشه، اون وقت باید صدای توپ بالا شه. حالا آقای رئیس جمهور هم صدای توپ بلند کرده، هم صدای تفنگ، هم صدای دیپلماسی، که در سیاست خارجی یک حرکت طفلانه، یک حرکت بچگانه به بسیار. تشکر، برمیگردم. اگر ایوبی پر رپورت کی راغلی چې دیاله سو دوات یم کال نه د کار شروع شو، یو لس پوسټي یوازې په ننګرهار کې مخ تراغلی وو. تاسو ویل کی په خوست کې، په قندهار کې، په شپې نور زینو کې هم پاکستانی پوسټي مخ تراغلی سیمې لاندې کړې دي. ولی اوس دا مسله پورته کیږي چې اوس دروازه کې نه، یوازې د دروازې کې نه، ول ستاسو په نظر دوی لپاره د منلو وړ نه ده او کنه نور مسایل اوس په دې کې پیدا شوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. مختار صاحب، موږ دوه شیان باید په نظر کې ونیسو. دوه ډیر مهم او اساسي شیان دا دي چې دا خبره ضروری ده چې د یو مملکت، د یو بل مملکت کې په مقابل کې د خپلو سرحداتو د ساتلو دپاره باید هغه وسایل ولري کوم چې د یو مملکت د اردو، د پولیسو دپاره ضروري وي، چې بیا وکولی سي د دغسې حالات په مقابل کې د خپلې خاورې، خپل وطن څخه دفاع وکړي. مګر بدبختانه دا چې افغانستان اوس هغه شیان نه لري کوم چې پاکستان لري،
اوس هغه وسایل زموږ اردو نه لري کوم چې ایران لري یا زموږ نور همسایګان لري مګر دا په دې معنا نه ده چې موږ به لاس تر ځنه کښینو هر څه چې پاکستان کوي هر وخت چې پاکستان مخته راکښینی یا راځي ورځ په ورځ باندې دروازې را مخته کوي یا راځي ورځ په ورځ باندې زموږ خاوره لاندې کوي او موږ لاس تر ځنه کښینو ووایي چې دا موږ د پاکستان په مقابل کې هغه وسایل نه لرو کوم چې پاکستان لري نو به موږ خپل خاوره پاکستان ته دروغو پر پرېږدو تر څو چې موږ وسایل پیدا کړو بلکې دا وطن زموږ ننګ دی دا زموږ ناموس دی دا زموږ ایمان دی او دا زموږ وجدان دی د دې خاورې د ګوډ ګوډ د ساتلو لپاره موږ نور که هیڅ نه لرو خپل سر لرو وینه لرو او د افغاني انګیزه او دا زموږ عقیده ده چې موږ به د دې ساتلو لپاره د ریښتیا خبرې یوازې شوار وي آیا دا څوک پیدا شي په افغانستان کې د اردو تر څنګ خپل لاړ شي ټوپک واخلي او مقام وي چې زم ولاړ ما او دا سیمې بیرته نیسم خپل ما درته چې دوی خبرې کوم یو خبره مې امداد چې اوس رالو دې ځای ته چې حکومت چې مکلفیت د دې لري همي نن درلودي همي د نن څخه خلاص کاله مخکې درلودي چې د نن څخه خلاص کاله مخکې په کندهار کې شل نه دیش نه څلويش نه 50 کیلومتره د پاکستان حکومت را مخته سو او رئیس جمهور د افغانستان هم په خبر دی والی هم په خبر دی دواړه په غو دروازه په جوړېدل کې په افتتاح کې اشتراک سره وکړي څوک والی هغه وخت په کندهار اج ګل هغه شرزی په هغه وخت کې والی وو چې په هغه کې ټول دي شامل وو په خوست کې شامل وو په پکتیا کې شامل وو په ګندر کې شامل وو په ټول شهر کې شامل وو ګل هغه شیرزوی والی ولته پاکستان مخته راځي په قندار کې والی وو تاسو چې 50 کیلومتره مخکې راغلی اوس په ننګرهار کې والی دی 40 کیلومتره او یو ورځ د ګل هغه شیرزوی غږ مونږ نه اوریدي چې ویل چې پاکستان مخته راځي یا هم یو شکایت کړی یو مکتوب پارلمان ته یا دفاع وزارت یا رئیس جمهور ته لیږلی زه د دا مکلفیت د هغه دی چې هغه د افغانستان خلکو ته خپل سوال وای چې ولی دا د افغانستان د رژیم هور دی چې نن د ژغ پورته کوي چې د پاکستان یا زموږ اردو ته وای اور دی خپل اردو دا باور لري چې هغه په دې کې دا د رژیم ته ځي کیا پولیسي جرګم دا مکلفیت لري چې دا والی باید تو غوړی یا توک چوي که هغه له ګلاغا شریف ورنه پختنه وشي چې ته په هغه وخت کې والی اوس والی وي دلته راځي یو ورځ موږ ستاسو غوښ نه ورده شکایت دونه که غږ د پورته نه کولې متاسفانه چې حکومت په دې باندې وتوانه دي چې ولسی جرګه د دې وېستل چې څوک راو غړي د چا څه پښتنه وکي د چا څه کلبېژنه وکي ولسی جرګه کې هغه توان هغه طاقت اوس نسته چې هغه څوک په دغه موضوعاتو باندې راو غړي ولسی جرګه تباه ده ولسی جرګه برباد ده په ولسی جرګه کې د حکومت بې ځای مداخلتونو د حکومت د وزیرانو خریداري د حکومت د قومي سمتي تعصبونو چې په پارلمان کې داخل هغه د ملت ته کور تباکی برباد کی زما په اند باندې زما په عقیده باندې زما په انګیزه باندې د افغانستان د ګوډ ګوډ څخه دی په اوسې کوم ټوپک لرو کېدل زموږ زمیر زموږ ایمان موږ وجدان ته د اجازه نه راکې چې موږ کتن د ځان سره دا سوچ وکړو چې پاکستان دې زموږ یو ول وېښ نه یو د بشته قدر خاور لاندې کې دا زموږ ایمان نه مني کوم شی لرو کېنل لرو هر څه چې کیږي ودی سیمه ګر یو شی ډیر ضروری دی چې رئیس جمهور د افغانستان که خپل کابینه یا خپل وزیران ته داسې ہدایت کړي چې د دغه مخ دی په جنگ ونیول سي د دې سمخي چې د دې جنگ د پاره آمادګی نیول کیږي یا د دې باندې واری کیږي یا پر دې باندې حمله کیږي د افغانستان پر خلکو باندې ژغ وکي چې نن موضوع د ملت ته نن موضوع د خاورې د ساتلو ده نن موضوع د ننګو د ناموس ته ساتلو د پاره ده تاسو راووزی او متیت سي او دا وکي بل خبره ده په کوم مخ باندې د افغانستان په خلکو باندې غږ وکي افغانستان خلک به وایي چې زمکه تاسو غصبوي تاسو ماغه والیان زمکه غصبوي چې په سرحدي ولایتونو کې والیان دي بلن منځلونه تاسو جوړ کړل موټر تاسو لري په دوبۍ کې کورونه تاسو واخل نن چې د افغانستان څخه د دفاع مسله راځي په خلکو باندې غږ کې د خلکو بیچاره ځامن مخته کوي چې جګړه لپاره پاکستان سره شپرجان د احمد دا وطن د څوک د دا وطن د څوک سغلو نه دي دا وطن ګور اجازه راکړه ماته اجازه راکړه وو دا مخ کوم استاد مې زو د لاس ویل دا اجازه برکه خلک غواړي چې د خپل خاور اجازه برکه اجازه خاور زمج د خاور دغه غلو نه ده چې د اوکی ټکټانه په جوب کې دي خارجي پاسپورتونه ورسره دي او خپل بسترې تړلې او د افغانستان د خزمج بدبختی ده خدای ناری مج د افغانستان پر خلکو باندې په وار ویل دي نفس می خطر دي ستونی می کښنستل دي د ګرد دنیا دښمنی می د افغانستان د خلکو پر سر باندې دغه حکومت سره د امریکایانو سره د حکومت د توپک سالارانو بدمعشان زورور سره مج بدیا خسته ده دښمنی د پټول حکومت کې پټول نظام کې د سلام سړی نه لرو کله د مثبت حرکت حمایت کوو هم د خلک درغاړه نسی کله د منفي حرکت څخه بغاوت کوو هم خلک درغاړه نسی دا زمج مش پر اولس باندې همیشه دا ځخ کړی دي چې 40 میلیونه نه پوسی از د خدای روی دي د 20 کس غلو اختتاب کړی اس راوښتي مګر نن چې موضوع د ملت راځي نن چې موضوع د خاورې د ساتلو راځي موږ د یو شلو غلو یا د شلو بدمعشانو په خاطر باندې خپل تاریخي رسالت او مسؤلیت نسو قرباني کولای شپور جانه
موږ د دې خاورې ساتل مکفلیت لرو. مشکل هم دا ده همیشه وطن بغلو نه ساتل کیږي. ور دا بیا خوړل نورو خدا زموږ بدبختی دا ده چې موږ ازادي اخستې ده. همیشه د ازادي د ساتلو د پاره بیرته د ازادي د خلاف خلکو په لاس پر کړی ده. مګر دا یو خبره باید پام ونوزو چې دا وطن زموږ دی. دا د هغه خلکو دی چې هغه نه دوبۍ ته تښتېدلی سي، هغه نه امریکا ته تښتېدلی سي، هغه نه لندن ته تښتېدلی سي، هغه نه د پاکستان کډه بروي، نه د ایران کډه بروي. د هغو نر او ښځه چنه یو ماشوم پیغلی زموږ پیغلی زموږ خوندې به زموږ سره ملا تړي. موږ به د مرو مړه دي سو، هېڅ خبره نه ده. موږ اوس مرو، موږ په مرګ نه مخته نه یو، موږ بیا مرو. مګر دا یوه خبره کوو، په ډاک سره کوو. که رئیس جمهور د افغانستان پر خاوره باندې ننګ کوي، باوجود د دې چې د ده د نظام څخه موږ در پزې راغلي، باوجود د دې چې د ده والیانو قمندانانو د وزیرانو څخه موږ در پزې راغلي، موږ جن زهیر یو، موږ جن خسته یو، موږ جن خوابد یو، موږ جن بېزاره یو، موږ په ژړا یو، موږ په چیغو یو، موږ په بغار یو، موږ په نارو یو. مګر نن موضوع د دې خاورې د ساتلو ده. موږ نر او ښځه، نر او ښځه، کوچنی او لوی، پیغله او سپین سرې د خپل خاورې د ساتلو د پاره آماده یو. که توپک لرو کې نه لرو، که توپ لرو کې نه لرو، موږ د پاکستان او د ایران په موږ په خاوره کې یو لويش نه، د یو بهشته چې دا د کلم نو کده خکېږي. زما دی په خدای قسم چې د خاشخاش د نس موږ نه روشه زکېږي. موږ د خپل خاورې د پاره آماده یو. یو خبره ډیر زوري کوم د دوستانو سره، نن دا خواش دی چې نن د موضوع د ملت ته د ملت د دفاع لپاره به موږ ملت اړو. موږ پاکستان ته په هیڅ صورت اجازه نه سور کولای چې موږ په خاوره کې کټوب لرو کې نه. خاغلی همایون، یو بله مسله، که څه هم مخکې تاسو اشاره وکړه چې عسکر ته کله توجه شوی چې اوس عسکر نه دا هیله کېږي چې د پاکستان د توپ او ټانک مخه ونیسه، چې خاورې دې لاندې نه کړي یا صفري نقطې ته نږدې نه شي، دروازې او پوستې جوړه نه کړي. څو ورځې مخکې په کونړ ولایت کې 12 تنه د ملي اردو سرتیري ووژل شول. په خپله د ولسمشرۍ په خبرپاڼه کې راغلي دي چې وایي هغه ویډیوګانې چې خپرې شوې دي چې هغه کسان په اردو ژبه خبرې کوي او دغه پوستو باندې بریدونه کوي. نو دا په خپله دا نه ښکاره کوي چې د پاکستان سریعا مداخله ده. اوس دغه 12 یا 13 عسکرو پوښتنه چا په زغرده وکړه؟ آیا ولسچرګې پوښتنه وکړه؟ کوم غبرګون ښکاره که یوازې په دې هغه کې راغلي چې ملي امنیت شورا فقط د دوی میړانه وستایله؟ کومه میړانه وستایله؟ د دوی چا پوښتنه وکړه چې ولې ووژل شو؟ د دوی د کورنۍ چا پوښتنه وکړه؟ یا تاسو اشاره وکړه چې د دوی د بوټ او د کالیو یا هم د معاش پوښتنه چا وکړه؟ ګورئ، د پاکستان مداخله په مورد داسې ویلی شم چې هېڅ مجبوریت نشته چې زه پنجابۍ په کسیټ کې وګورم، هېڅ مجبوریت نشته چې زه دا پوسته وګورم. دا 13 کاله د افغانستان د خلکو وینه پاکستانیانو څکلي، دا باندې خو ټول واضح پوهېږي. خو فکر کوم ریاست جمهور بیا دغه 13 کاله اوس نه دي خبر شوي. دا 13 کاله مخکې دوی هم د دوی سره و په هغه پاکستان کې و د افغانستان په مقابل کې جنګېدل، په هر انګېزه چې جنګېدل په وخت کې. لیکن دوی په هماغه وخت کې د پاکستانیانو سره وو. بادران اوس هم هلته ناست دي، اوس هم پیسې ورته راځي د هماغه پاکستانه، د هماغه ایران نه ورته راځي، او دوی په قدرت باندې ناست دي. نو دوی څه پوښتنه وکړو؟ زه د ایوبی صاحب خبره منم چې لاړ به سو، سلاوې به واخلو، د پاکستان سره به وجنګېږو، د پوستې سره به وجنګېږو، د ټولو شیانو سره به وجنګېږو، لیکن د اردو په نوم نه. ځکه اردو زه لرم نه. ولې ما اردو بدنامه سي؟ ولې هغه اردو چې زه درته وایم چې بورډ مکتوبې یو میاشت مکتوبونه مونږ وزارت دفاع ته ورکوو، دا د وزارت دفاع د سرباز د بورډ په مورد کې مونږ خبر کوي، مونږ ته څوک د بورډ په مورد کې خبر نه راکوي. ولې؟ دې په خاطر چې دغه رئیس جمهور د دغه ټیم لکه څنګه چې ایوبی وویل دغه ولسي جرګه یې واخیستله، بې عزته یې ودروله. ته د بوټ پوښتنه به څوک وکړي؟ نو د مارک پوښتنه څوک نه کوي. د بوټ پوښتنه دې ونه کړل نو د مارک پوښتنه یې نشي کوی، ځکه چې هغه بوټ ده چې دای مارک ته بیایي. چې بوټ ونه لري یو سرباز نو دا مړه کېږي. چې ستا د ده د بوټ پوښتنه ونه کړله، د مارک پوښتنه خو هېڅ کله هم نشي کوی. زه عرض لرم، زه داسې په دې باندې سل په سلو کې پوهېږم چې رئیس جمهور او ټیم یې خاصتا ورځ په ورځ د دیکتاتورۍ طرف ته روان دي. د ولسي جرګې په بې عزتۍ کې دی غټ رول لوبولی دی. هر وخت دوی کوشش کوي. ما د دفاعي کمیسیون د رئیس په صفت زه ځاځي میدان ته مې پرواز کړی ده. په هغه ځای کې چې 200 متره رامخته سوی و ورغلی، هلیکوپتر مو په هغه ځای کې ورته کینولی، سرحد ته ورغلی، ګزارش مې لیکلی دی. د موږ د ګزارش په مورد کې چا غور وکړ؟ اما همایون صاحب، فکر نه کوئ چې د دفاعي کمیسیون یا په مجموع کې د ولسي جرګې او په خاص توګه د دفاعي کمیسیون دنده ده اوس په خپله چې حکومت دا کوي چې 1302 هم کال نه بیا دونه یوم کال کې او اوس پورې دامه لري مخ تراځي پوستي جوړيږي، فکر نه کوي هغه والیان چې په دې ولایتونو کې وو ستاسو دنده د چاري او د کمیسون ته وغوړي والی نه شو راغوښتی؟ متاسفانه
قانونی نشه چې خلک په دې باندې پوه شي. بله مونږه والی نشه خبره خبره چې ته د ولسی جرګې څخه زموږ سپه دا پښتنه کې چې ته والی راوغړه ته وزیر راوغړه دې په معنا ده چې نور هم موږ د دې ملت مخ ته شرمېږ موږ هغه سیات او ابرو د لاس ورکړ چې یو موږ نه خو زه وای نیسره مونږه دغه والی موږ هیڅ څه نشو کولای زوی وي کدي قندار والی وي کدي بل ولایت والی مونږ نشو راوغړه چې راوي غړو څه مونږه چې کوي څه چې راوي موږ ته وکړو نور څوک نکړي یعنی ولوسی جرګه ختمه ده زه غواړم چې د دې ځای نه د دې میز نه داسې ووایم زه هیڅ وخت نه غواړم چې ولوسی جرګه بې عزته شي په ولوسی جرګه کې ښکلي وکیلان شته په ولوسی جرګه کې پښتانه تاجک او نور ورونه ښه داسې خلک شته چې په دې وطن باندې ښه خوا بدیږي لیکن متاسفانه اجرایه قوه بالخصوص رئیس جمهور بالخصوص د دې ټیم په شکل د اشکال او په هر لار چې هغه د ولسی جرګې حیثیت دومره راټیټ کړی ده چې ما ته وویل چې وزارت دفاع میاشت مکتوبو ته ځواب نه ورکوي او دغه رئیس جمهور وو چې دغه قرارداد دی البسباب دریم ځل مونږ په سلهاو مکتوبونه ورکړي زه به یوه ورځ راوړم دې سټوډیو ته رئیس جمهور مې په دې باندې مکتوبي خبر کړی ده دته مکتوب ریاست جمهوریت ته ورلیږلی ده چې دغه قرارداد تاسو متوجه اوسئ دا ټول زاړه بوټونه دي نن ارغندیوال وزیر د اقتصاد ما خبري به اوري نن ارغندیوال صاحب وزیر د اقتصاد دغه بوټونه دغه کمیسیون د لارې چې د ورته ایجاد کړي او ټوله گیر کړل چې دا زاړه بوټونه دي ټوله وزارت دفاع ناغاست ولا پاسکر یعنی د اسکر په بوټ باندې تجارت کیږي نو تابع خبره ده تجارت روان وو تر ماوین اوله پورې تر دغه پرې چې د شورای وزیرانو په جلسه کې د اسکر په بوټ باندې صحبت کیدل چې باید دغه بوټ واخلو دا خبر دی او هغه بوټ دی چې نن ارغندیوال سه په دې باندې پیږي چې زه څه وایم هغه بوټان دي چې د کمیسیون د لارې ونیولای شول چې دغه بوټان ډېره مننه کوم امین صاحب بیرته ګرځم بس کور باندې یک مسله دیگه آقای سیدی کې د گزارش خبرنامه ریاست جمهوری روی پیمان امنیتی با امریکا هم بحث شده گفته می شود که در پیمان استراتژی گفته شده بود که در مدت یک سال پیمان امنیتی با آمریکا باید به امضا برسد. حالا گفته می شود که 20 روز به وقت معینش مانده که در ظرف 20 روز باید این پیمان به امضا برسد. خب از یک طرف موضوع پیمان است که با آمریکا به امضا برسد. از سوی دیگه این گزارش آمده که به همکاری و حمایت آیساف یا نیروهای ائتلاف پاکستان پوستای خود پیش آورده و اونجا تاسیسات ایجاد کرده. حالا چی فکر میکنید یک بار دیگر سنگ اندازی در روی امضای این پیمان صورت نخواهد گرفت؟ شما میدونید که رهبری دولت افغانستان خیلی فریبکارانه و ماجراجویانه عمل میکنه همیشه کوشش میکنه که چشم مردم افغانستان خاک بزنه اونچرا که جناب رئیس جمهور به خاطر پیمان امنیتی بین افغانستان و امریکا میگفت که لوی جرگه میخوایم به نمایندهای مردم مصلحت میکنم اینها یک بازی سیاسی و غیر از فریب دیگر چیزی نبود شما باور داشته باشید از همین طریق تلویزیون شما اعلان میکنم که تی 10 الی 15 روز دیگه قرارداد استراتژیک امنیتی بین امریکا و افغانستان امضا میشه و اون چی که آقای کرزی گفته باشه مانند که بیخ نوشته باشه به آب ای که دیروز آقای کرزی به جلسه شورای امنیت میگه که سرش کار کنن این یک فریبکارانه حرفی است منظور تا چیست که آیا همه چیز آماده است از قبل فقط آقای کرزی بازی سیاسی میکنه همه چیز آماده است این را امضا میکنه ولی این حرفا رو میزنه که میخواد پارلمان مردم افغانستان فریب بده شما ببینین قرارداد استراتژی که بین امریکا و افغانستان امضا شد قرار فربوده شما 19 روز یا 20 روز موند که دو گفته شده بود در جزئی از او که قرارداد امنیتی تا یک سال بعد امضا شه دولت افغانستان نمیتونه از او شانه تایی کنه ولی این یک بازی سیاسی بود که مردم ملوی جرگر میخوایم نظر مردم میخوایم با چیکار میکنه در افغانستان سه قوه است یعنی پارلمان قضاییه و قوه اجرایه و دنده چهارم برام میخواد دنده چهارم کس رهبرای جهادی همین کسایی که سالها میاین مجلس میشینن و مفتخوری میکنن اینا دنده چهارم است آقای کرزی که به هرچی بند میاین موترش بازی دنده چهارم میاره که اینا آمدن شستن کسی پرسان نمکنه که در قانون اساسی همینا جایگاه از اینا کجا است همینا چی صلاحیتی دارن و این دوستایی که ارتباط پارلمان گپ زدن برستی دولت پارلمان خیلی حقیر کرده دیگه پارلمان دولت حقیر کرده باشه وقتی خود آدم خود حقیر نکنه دولت کسی را حقیر کرده میتونه ببینین اون دولت خونه رفته اونجا بزور یک وکیل پول داده باشه که پول بگی شما یا وزیر سیزاک یا نکو ادعی از وکیلا به خاطری که به پارلمان را بیافن یک فکر نمیکنید که این یک رای گریز است حکومت پارلمان هم میگن وکیل ساخته ادعی از وکیلا یک لک دو لک سلک دلار مصرف کردن که تا پارلمان بیان حالا اگر از جیبی وزیرای دوز نکشن از کی بکشن خب ایجا حکومت ملامت است یا پارلمان یا هر دویش ببینیم اول حکومت از همین وزیرایی که پول میتن
وکیلا رو روزی میزن. اول وظیفه حکومت که از وزیر پرسان کنه که اینقدر پول به 50 نفر وکیل، وکیلی 10000 دلار داده از کجا کردی؟ همین حکومت میتونه پرسان کنه اگر راست میگه. نه، ما چی میگم؟ متاسفانه امروز سربازای دلیر ما دهی وطن. این حرف شما به اون معنا نیست که میگه خانه توش کو همسایه تا دوز نگی. نه، من نمیگم که وکیلا ملامت نیه. وکیلای ما گلهای سرسودی هم داریم، ولی وکیلای دوز هم داریم که من باز اگر ضرورت شد مشورتشان هم دارم، ان شاء الله از طریق مطبوعات هم افشا میکنم اگر این وکیلا نکردن. حال یک چیز دیگه به شما عرض میکنم، سربازای ما، سربازای دلیر ما که ما به قلم پایشان احترام دارم، سربازا، افسرای خرد رتبه احترام دارم، اینا خون میتن، در سنگر کشته میشن به خاطر دفاع از استقلال، ولی حکومت مافیایی، بزرگان دولت به قصب زمین، به چور و چپاول، به خیانت مشهورن. من شما پرسان میکنم، در تمام دنیا رهبرای ملکی و نظامی کشورهای خارج سال یک مرتبه، دو مرتبه میان از افسران و سربازان خود در افغانستان احوال میگیرن. همین جناب رئیس جمهور به کدام ولایت رفته؟ به یک قطعه عسکری به پوسته رفته. کسایی که دو نظامی بسیار بالا دارن، من چی گفت؟ دو معاونش که یکی از جمله مارشال نام داره، دو معاونش که یکی از جمله مارشال، اینا به کدام پوسته نظامی رفتن؟ سر یک عسکر به کدام خانه شهید رفتن؟ اینا غیر از چور و چپاول وظیفه اینا دیگه چیز است؟ اینا همین لحظه شما ببینید 13 نفر سرباز ما که باید آدم خون گریه کنه در کنر شهید میشن، از همین دفتر اظهار تاسف شد از همین دولت، همین معاونین رئیس جمهور. البته باید حق پد نکرد. من شنیدم، بدون از اینکه طرفداری کنم، من به همین روزا وزیر دفاع ملی را دیدم که به بدخشان رفت، یک روز من دیدم که به کنر رفت، شریفانه برای میگم به قندهار رفت، من شخصا دیدم واقعا، حتی شاید وکیل صاحبان بوده باشن بعض جام، و همچنین وزیر داخله همراهش یک دفعه به میکشته و لالپور به همین سا رفتن، ولی دیگه وزیرای دولت غیر از چور و چپاول، غیر از اینکه راه ها رو بند کنن، غیر از اینکه دزدی به مردم یادتن. من میگم رهبری حکومت یک رهبری مافیاییه، حمایگر دزدا و چپاولگرا هسته، و کسانی که رتبه نظامی اولی هم دارن که بسر نم گرفتم، اونا هم حد یقل از سربازا پرسن، ولی سربازای کشور که از اینا اطاعت میکنن خیلی اشتباه میکنن. اما در برابر خاک هم اگه باشه فکر میگه اطاعت نکنن؟ باید سربازای ما خاک و ناموس و حیثیت و آبرو خود نگاه کردن، افتخار به اینا، کسانی که شهید شدن ما به غم و غمشان شریکیم، خدا جنت جایشان کنه، ولی حکومتی که خودش بلند منزل بسازه، چور و چپاول کنه، از هم که حکومتی فکر میکنم که یعنی آدم بدون قید و شرط اطاعت کردن هیچ ضرور نیست. ایوبی صاحب، په افغانستان کې ویل کېده چې د ځمکو مافیا، د ځمکو مافیا تر څنګ چې ملي مافیا او اوس بین المللي مافیا هم شو، آیا همدغه کسانو چې دننه په افغانستان کې ځمکې غصب کړي او یو شمېر ځمکې د نورو هیوادونو باندې په یو ډول باندې خرڅې کړي دي، معامله یې کړې ده، اوس دا نوې خبره نه پیدا کوي دا چې دوه اتیا هم کال نه را په دېخوا پاکستان مخ ته راځي، اوس دوی غږ پورته کوي؟ آیا دا سیاسي غږ نه دی چې دوی اوس پورته کوي؟ ګوره شاپور جانه، په دې کې هېڅ شک نشته چې بد پښتانه په افغانستان کې اداري فساد اوس په سیاسي فساد بدل شوی دی. په افغانستان کې اداري فساد اوس په غیر اخلاقي فساد باندې بدل شوی دی. د افغانستان د خلکو د نفس یک شل دی. افغانستان خلک او اخري حوج ته به بیزاری استولې دی، په دې کې هیڅ شک شوب نهست. هم د دغه حکومت وزیرانو، هم په دغه حکومت کې د دغه خلکو نمائندگانو د پارلمان دا دواړو کار کړی دی. مګر مخکې تا د سیدی صاحب سو سوال وکړي چې وکیلان خو په زور نه دي مجبور سوي چې پیسې ورکړي، ته په خدای باور وکړي چې وکیلان په زور مجبور سوي دي چې د دغه حکومت د زورورو بدمعاشانو وزیرانو والیانو کمانډانانو و ظلم و تشدد ته سر بل اخر کښته کی څو کی چې رئیس جمهور د افغانستان یې غږ نه اوري، و پی صلات و مصوبات احترام نه لري، محکمه نه کوي، څرنګوالی نه کوي، د افغانستان خلق نه اوري، نه ویني، نه څو یلا سي غږ نه کوي، خپل ځان دومره مظلوم او خوار احساس کړی دی چې دغه ټول بالا کې سپاره دي، لا لا لا, لا, لا خوشال هم دی چې وایي اسی دورې ورونی دوا ورته مړ کی دا یو د خدای پزه دی چې اسی ز خلاص مچ دا کول نه دی ځا ورسوم. د افغانستان خلق دغه حالات رسیدلی دي. زه پېستې نماینده د خلکو سیدی صاحب چې خلک په اخري اول ترين وکیل بزایم په پارلمان کې د ټول مطبوعاتو په مخ کې بزه د خدای قران راوخم او داس په تازه کم لاس په باندې کشیردم، په دا قران باندې بزه لاس کشیردم، که یو روپی یو اټه یا ډالر یا افغانۍ یا په ټول افغانستان کې داخلي او خارجي جاره باندې ثبوت کړل، نو بیا په افغانستان خلک به ما ته رای نه راکړي، او که په حقیقت رای راکړي باید ما د سر بشتانو ته اور واچي او ما نشان د عبرت کې د خلکو لپاره.
اول ترین افتتاح زه کوم په دې دغه باندې چې ټول پارلمان باندې د خلک داسې نه وای داسې نور هم داسې کسان سته چې هغه د دې خاورې د ننګو د ناموس لپاره ژمن دي وفادار دي او د هر څه مخالفتونو د تملا تړلې ده دا اوس پلاله په دغه نظام کې چې کله زه کندهار ته تللی یم او په کندهار کې هغه ناخوالې او بدبختۍ چې تم راغلي وې چې تا په کندهار کې ولیدلې زموږ د خلکو سره د هغه رایس سره زه دا اوس په خپله د رئیس جمهور دخوا و دیواله ته داسې درېدل یم چې زه خودکشي وکړم د خپل فامیل سره په خپله د رئیس جمهور دخوا خپل رئیس جمهور د ده ورونه د ده والیانو قمندانانو زه اوس تا هلته رسولم چې زه زما په کور کې مړی اوسي زه په کندهار کې نه پټوم زه دغه هلته رسېدلی یم ځکه چې ما د خپلو خلکو غږ پورته کوي ما شخصي بندیخانه وشو منظور مو دا تر فشار لاندې فشار لاندې فشار بله چې تاسو به وګوري که زما په کور کې مړی اوسو زه به خپل مړی امانت راوړم د ستو چې مقبضه کندهار ازادېږي د زورورو د لاسه زه به خپل مړی په بل ولایت کې پټوم تاسو به ټول برما شاهدان یاست د همدغه رئیس جمهور د لاسه مګر نن چې موضوع د افغانستان د دفاع رااله نن چې زموږ پر خاورې باندې د حملې دفاع رااله زه اطمینان ورکوم زه به اول اطمینان ورکوم چې زما د شپېتو کالو د اویا کالو مور به چانټه تړلې او زما ښځو به چانټه تړلې اول به د ګوشتې د ولسوالۍ دپاره زه ولاړم ځکه زما دا ننګ دي دا زما ناموس دی مګر دا چې زه د خپل هر څومره تکلیف سره مخامخ یم دا جلا خبره ده ما ږغ پورته کړی د افغانستان د خلکو دپاره ما نه پلار بندې دی نه مې ورور بندې دی نه مې اکا بندې دی نه مې د ماما زوی بندې دی نه مې په کلي کې مګر زما د ولایت خلک شکنجه شوي دي زما سره پلمان موجود دی ویډیو رئیس جمهور د افغانستان د هغه په متعلق چپه پخلو پاته ځکه چې هغه پر ده ګران دي یا د ورور ملګری دي یا د ده ملګری دي یا د شورای امنیت ملګری ما فکر نه کوي ګاونډي هیواد ته نه خاوره نیسي دا لس کاله دولس کاله دوی څه کوي دیوالی په مقابل کې به دوی څنګه دا دوه موضوع له شروع ده نن ولې شورای امنیت رئیس جمهور ته معلومات ورکړي چې پلان کې ځای کې دروازه لاندې کړي په پلان کې ځای کې دروازه لاندې پلان کې ځای مګر هر څه چې سوي دي هر څومره خطا وي اشتباه وي چې سوي دي د افغانستان د سرحداتو د حفاظت لپاره هر لحظه هر غړی د افغانستان خلک باید مسجد سي افغانستان خلک باید ودرېږي فکر نه کوي دا چانته باید ولا دا چا په مقابل کې وترل شي دا خاورې خرڅه کړي دا ور باندې دا دا او دا غري جمهور باید مختلف وشي چې دا دوه لس کاله چیرته وي چې اوس تک پورته کوي دا افغانستان د خلکو مسؤلیت دا دی چې اول ترين زه خپل رئیس جمهور د افغانستان ته کما دوست بل کوم دشمن مګر زه هیڅ دشمنی د چا سره نه لرم مګر دا وایم چې در ټولو خطرناک هغه خلک دي چې ته په ګیره کې اخسته ته په ځان باندې نه پوهېږي دروازې ما فکر نه کوي چې جمهور هر څه خبر ده نه هیڅ څه بولا کړی دا زموږ ته میزونه دا زموږ ته ناری دا زموږ ته دا ټول د دشمنان بولی ځکه پر د دشمنان را ټول دي پر د دشمنان را ټول دي د دوست په جامه کې پر د غداران را ټول دي د دوست په جامه کې د مواجه کوي یو ورځ د امریکا سره مواجه کوي بل ورځ د ایران سره مواجه کوي بل ورځ د پاکستان سره مواجه کوي بل ورځ د ناتو سره مواجه کوي بل ورځ په داخل کې د خپل خلکو سره مواجه کوي څوک کم خلک چې پاکي د ویلې از باندې د خاورې د حفاظت لپاره ولاړ دي هغه رئیس جمهور دا غوسه خبرت کیږي هغه د خپل ځان په مقابل کې ګستاخ بولی وای ته په چپه خلک شې نه ته په نه په سترګو وینې ته په نه په غوږو وای ته په نه په سترګو لنګ ځواب راکړې مخکې په دغه سرحدي سیمو کې ویل کېده چې لوی قومونه پراته دي ننګرهار ما غو ولایت چې هلته شینوارو قوم دی مومندو قوم دی لوی قومونه پراته دي مخکې به قومونه ساتنه کوو او پاکستانیان به نه پېښو قومونه ولې دومره زړه زړه نه سور شي د خپل خاورې د ساتلو د فارم اما ټول زموږ یو رپورت تاسو واره چې ما قومونه وای چې زمونږ زما کې دلته غصب شوی دی او شهرک پکې جوړیږي دوی ویل کړه کار ادامه ورکړي موږ طالبان سره ته یو ځای کیږي زه خبر زوان چې طالبان به د خاورې حفاظت کوي کدی حکومت ونه کوي لکه د جلال آباد یو خورکی چې دلته بغاری ولې چې ظلم سره سوی په جلال آباد کې په متبات کې ویله ازمزمه صافی نه مې د کچې نه مې د لور چې ما سر کچا د دې حکومت زما د عزت او د ابرو د پاره ژغ پورته نه کوي زه پر مخالف ورونو باندې ژغ وکم او زما دا خبره ډیره خوښه سو چې هغه باید پر مخالف ورونو باندې خپل ژغ وکي دلته څوک دی پانس کوله را کنم موږ پر مخالف ورونو باندې ژغ وکو چې نن د افغانستان د سرحداتو د ساتلو ذمہاري تاسو په غاړه ده زموږ په غاړه ده زموږ د مخالف ورونو خپل چیرته دي خو دام یو سوال دی کنه بلې ستا هغه ګور هغه کوم داسې کسان ستا چې دا دغه لکه دازو چې اوس مجبورم کنه ما در ټول چې زه خپل مړی په بل ولایت کې پټوم هغه هم دا چې مجبور سوي دي چې زه پیسې دی یو نماینده پیسې دی وکیل د رئیس جمهور او د رئیس جمهور د ټیم د لاسه دومره مجبور کیږم چې د ماشان د ډوړې د پیدا کېدل د فارم نه پریږدي چې خپل بچان ته مجبور کیم چې رشوت واخم مجبور کیم چې خیانت وکم مجبور کیم چې په تور ټیم چې دی ولدل دی په ټیم کې وسه ډیر باندې کومه بيسه کله وایي چې ته د حق د ناکي خبره نه پورته کې کني ته پرتابه ګیره راتنګي دا پروند کندهار والی د افغانستان پارلمان ته څو
افغانستان د کندهار د والی خبرې تاسو وځه افغانستان پرمان پریکړه د توپک سالارانو مرکز یو بالی او ویل چې دا توپک سالاران کرځي صاحب را ټول کړی دي او دې ټول ته قراردادونه ور کړی دي تخب ما خو تخب پروفیسر تا چې یو سل ډیرش میلیون ډالر د کناډایانو څخه واخته د دالې د بند لپاره یو خښته ګور یو خښته کده کندهار په بند کې د کندهار والی شو یو خښته د کندهار صاحب جمهور دي ساره هټ واستي ای او بدبختانه چې هټ واستي هغه دغه پیسه راوړي وسته هات ویلم نه چې هات واسته په خدای کوي له هر یا چې واسته ولې دغه دغه خوای کندهاري غاړه ته خبر دی بله مګر هغه وای چې ټوپک سالاران درتالو ټوپک سالار چیرې دي درتا د خلک داسې اندښنه لري چې بسته ولایت توی خرڅ نه کې زین والیان باندې بله ډیر باندې کوم بیت ګرځم اما سپ تاسو مخکې ویل چې اردو په هغه تجهیزاتو کې نه دی یا په هغه موقعیت کې نه دی اما پاکستان به څوکي پاکستان به اټوم استفاده کړي افغانانو باندې ګورې سلاوي په دنیا کې مختلف دي دات من نه د چټوم استعمال کی دوی ټنګونه لري دوی ټوپونه لري دوی رادار لري دوی هليكوپټر لري دوی تیاری لري دوی بل اخر اخرې مرحله اټوم لري زمونږ غږ دا دی چې د افغانستان خلک په دې باندې پوه شي مونږ ټول څلوېخت هليكوپټر لرو بس ته افغانستان څلوېخت هليكوپټر لري هغه څه چې وصله ده هغه چې په لاس لري باید دفاع وکړي کنه خاور نه زارز درم بله هغه څه چې زه پیګم چې زه د هغه څه نه حق پکې تلف کېږم پکې ځای کېږم او زما حکومت ارز لرم زما حکومت ارز لرم نه نه یو پښتنه کوم یو پښتنه دی یو سلو لس میلیونو ډالرو زما حکومت پکې رشوت خوري پیسې پکې خوري او زما سرباز د 200 ډالر په بوټو کې ارز نه زیاتره 200 ډالر په بوټو کې زی لګم پوسټه ورته پوسټه واسطه یو مثال دی یو مثال دی یو اجازه یو پښتنه کوم خلک وایي چې خاوره د ناموس حیثیت لري آی یو کراچوان چې په لار باندې روان بي خدای نه خواسته د په ناموس باندې یو زورواک یو ټوپک سالار غوړ چې د ناموس ته کوم صدمه ورسی یا جنسي تیری ور باندې کی د خپل ناموس نه دفاع کوي کنه خدا اوس چې امریکایان راغلي دي دا څه دي امریکایان خو بیا دلته خو بیل مسله عرض درم ګوره ما ته مخکې عرض درم ما ته زه سوال کوم زه په خپل نوبت غواړم زه سوال کوم نیم ساعت وګه دي عرض درم زه احترام لرم ته ما مخکې نه دي زنه ولې دغه امریکایان د ټول فساد لامل په افغانستان کې دغه امریکایان دی او دغه رئیس جمهور بیت رئیس جمهور خبره تاییده وایي عین خبر نه رئیس جمهور د ټیم ده د دې سره ورسره د افغانستان خلکو سترګو ته خبر شیندي هر څه وایي هغه بل خبره ده زه تا ته وایم دغه امریکایان راغلي دي دغه امریکایان د مونږ اردو په خپل نه درې دغه اردو مونږ ته ټانګ نه راکې دغه امریکایان وای وای تاسو پیګی کار پی پوسټین وای دوی په همکاري مخترا ده به خبره ده تابي خبره ده چې کچیرته دغه امریکایان د دوی سره قناعت نه لري دوی جی پی اس لري په هر پوسټه کې د خوست په ټوله سرحدي منطقه کې د کمپاین قوا ده د امریکایانو قوا ده یو استاد قرار ده دو استاد سره شواهد چې در سره دی هغه خطي ولستي جرګه پال د اس نس کولای هغه د ډیر وخت په غار کې نه لري هغه دی وکړي یو سوال ده لرم چې ته وایې پاکستاني ټمبم لري پاکستان توپ لري پاکستان تایر لري که سبا پاکستان ویل چې زه د ګرد افغانستان نیسم نو ته څه کوي تختوب تایر نه لري بیا به څه کوي ور پیژدې دا خبر مکو دا یو خاص مخکې وکي چې د افغانستان غوره یو خاص یو د کومو خبرو سره غوره د کومو سره په خاطر سره کوم پیسې د افغانستان په خاطر سره غوره د افغانستان د بچي خواسته کوم د پاکستان په متعلق د هیڅ یو چا په متعلق دا خبر مکو چې موږ د قانونونو د خاورې په کړه د نه کوو عرض درم قومونه مودي لار دی قومونو مجان کړه د پوزازی میدان کې غوښمنه سه پوزازی میدان کې د زازی خلکو نه غیرتی خلک د زازی میدان په ټول افغانستان کې نه پارزو مزرات په انقلاب کې هم ساتلای خپل ولسوالۍ اوس هم ساتي لیکن ته پیږي مونږ د آیات په صفات ورغلی او مونږ ته وزر وکړو خلکو قرآن را تر مخ ته کړل چې مونږ کارتوس نه لرو مرمه خوراکې ګوره دل تراغ نه ګوره سرحدي قومندان مې راوغختلو په وخت کې ګل نبی احمد زایو وسم دی وس او دا اوه کې غو د زونو زونو سره دی پولیس سره دی ممرا وختل دا ټول مونږ دی کمیسیون تر وختل مونږ ورتل چې د سرحد په مخ کې چې دغه د پاکستانیان مخ تر غل د تاسو وای دوی ول پی دی دوی جواب چی وو دوی جواب دا چې مونږ نقشې دقیق نه لرو چې په کومه ساحه کې کوم ځای کې د سرحد مونږ دی اوس په تخته نه وشته نه چې اوس نقشه د حکومت دی مخ تر عرض درم کنه دا خبرم ده زه د سوایم چې د افغانستان خلک غیرتی دي ما د دې غزای نه وای دي شملې لرو کڅوګ را سره ملا تړي چنټر را سره تړي چې وسم ور سره وزم ور سره لاړسم دا دغه خبرې بنه کوو لیکن یو هغه خبره ده چې تکتیکی جنگ دی مونږ پیګو چې تلف کیګو مونږ پیګو چې ضربه خورو لکه په کونړ کې چې دوه کاله په توپو مونږ ولي
څنګه دا رئیس جمهور امر ورکړ؟ ډیره پوره تاسو فکر کوئ چې دا قضیه سیاسي ارز در زبی خبره ده؟ شپور جان اجازه دا دوه کاله چې کونړ په پټوپو وشتلو دا دوه کاله بسته وشتل ورې رئیس جمهور امر ورنه زه اخر زبی نو بعد هر شی چې ده که تخنیکی دی که تختیکی دی که درواغ دی که زموږ په سترو کې خاره وردی مګر موږ دا اورېدلی دی چې زموږ په خاوره کې دښمن راننوتلی دی او دروازه جوړه کړې ده موږ وینو بس زه په نور هیڅ نه پوهېږم زه دا وایم ګوره زه دا وایم د وکیل صاحب د سیدي صاحب د هر چا سره دا خواست دی چې زموږ مورال دی د چا په مقابل کې که هر څومره زورور دی نه راچټي موږ د خپلې خاورې د دفاع مسؤلیت لرو که کمزوري که زورور او دا خاوره ساتو دا مثال یک سوال کوتاه سیدي صاحب خب تا خود خبرنامه ریاست جمهوری آمده که از سال 82 تا حال این مسئله یا این پروسه را پاکستان آغاز کرده چرا در قدر سالا حکومت افغانستان خاموش بود حتی یک قماندان سرحدی که در زون شرق به ضد پاکستان صحبت میکرد او را از کار برکنار کردن با کابل خواستن حالا چرا این موضوع را گرم گرفتن من خدمت شما عرض کنم که من به تایید حرف شما گفتم که همین راپور به سال 82 ما آوردم به شورای امنیت دادم آقای کرزی خوند وزارت خارجه شیرزه مین وزارت خارجه بود حاجی صاحب دین احمد ولی جلال آباد بود نمیخواست ای گپ بالاشه ای گپ علی پاکستان زده شه ای گپ نمیخواستن پوت کردن حال دولت افغانستان میخواه از یک بازی سیاسی آغاز کنه که گویا وقت انتخابات نزدیک دولت افغانستان به جنگ مواجه است اگر بشه با این حالت اضطرار اعلان کنه یک چاره بکنه که آقای کرزی یک چند سال دیگه هم به چوکی تکی زنه اما من چیزی که میگم وکیل صاحب از جنگ و اشغال خاک تشویش دارند اگر مردم افغانستان این همت بکنن بسیجن یک بسیج ملی بدون شک میتونن از خاک خود از استقلال خود از ننگ و ناموس خود دفاع کنن اما شما فیصله شورای امنیت جدی نگیری شورای امنیت کابل میگم اما از عذاب مردم امید است که میگه پشت انتخابات گرفتن یک دفعه عرض کنم خاک کلشم یک کشور بگیره خاموش هستن شما شورای امنیت فیصله جدی نگیرین همین مقامات اولی رتبه دولت تعداد زیاد جاسوس پاکستان هستند همین لحظه از استخبارات پاکستان معاش میگیرن اینا این همت و غیرت ندارن که سلشکرشن برن استقلال دفاع کنن مردم افغانستان هر روز به اینا لعنت میفرستن یک حکومت مافیایی رشوتخور بیبندوبار بر منافع ملی باورمند نی اما ما صدا میکنیم به مردم افغانستان که به خاطر دفاع از خاک خود به خاطر دفاع از استقلال خود بسیجید اگر شما طرف از حکومت بگیرید خود زمینا شما رو قسم میکنن دزدی میکنن میخورن گورگی میکنن همو تو کردن طالمو تو تیر میکنن بسیار تشکر ډیر من نکوم تاسو ټول چې په دې بحث کې ګډون وکړ کور مودان تاسو لیدون کړم مننه کوم چې تر دې د موضوع ملتیا وکړه تر بیا د خدای په امان